درنو دوستانو السلام علیکم دوستانو سندرغاړي نزد اقبال سره لندن کې خپل نوی استاد داسې څه کار کړی دی او بیا ورنه ویډیو هم جوړ کړی دی دا ویډیو تقریبا یو منټ 40 سکند باندې مشتمل دی تاسو هم دا ویډیو مکمل وګورئ خو ویډیو کتلو نه مخکې کوم ملګری چې زمونږ آمن ٹی وی آفیشل چینل کې نوی دی نو مهرباني وکړئ زمونږ دا آمن ٹی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرائب کړئ خواجه اور سره د ټلی نشان هم وه خوګو دوستانو سندرغاړي نزد اقبال مشهور سندرغاړي دی اواز سره سره الله پاک خایس خوم ورکړي دی ولکېږي چې د ټولو سندرغاړو نه خایسته اواز نن سبا د نزد اقبال خودل کېږي دوستانو نزد اقبال مشر زوی سلطان بیزا په لندن کې د قرآن ختم مکمل کړو چې دا ډېره لویه د خوشحاله خبره ده چې یو سندرغاړي په کور کې د قرآن ختم شو بس دوستانو موږ دعا کوو الله پاک دې نزد اقبال ته هم دغه ډمتوب او سندرو نه توبې توفیق حاصل کړي ولې دغه ډېره مختصره زندگی دې د مرګ هیڅ پته نه لګي په هغه آخرت کې دغه سندرې هیچا ته هم په کار نه راځي